अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, उम्मीद दरम तासु टोल बखे। स्टूडेंट जमुंगा नन्हे टॉपिक द डेवलपमेंटल बायोलॉजी ने दे और दे नन्हे टॉपिक के वमुंगा एंडोडर्म बारे के खबरें कहो। स्टूडेंट चिकम नन्हे जमुंगा लेक्चर दे दामा डिवाइड कर दे फाइव बेसिक हेडिंग्स था। फर्स्ट ममुंगा डिस्कस कहूँ व्हाट इज एंडोडर्म। सेकंड ममुंगा डिस्कस कहूँ कला यो एम्ब्रियो पा न्यूरोला स्टेज की نو د دوی میزوډرم په څومره ریجنز باندې مشتمل دی. تړ به موږ ډیسکس کوو د میزوډرمل سپیسیفیکیشن. په فورت سټیج کې به موږ ډیسکس کوو چې کوم لیټرل فلیټ میزوډرم دی د هغې سپلټنګ، او اخره کې به موږ ډیسکس کوو چې سیلوم فارمیشن څنګه کیږي. نو سټوډنټ که موږ ټاپک طرف ته راشو نو میزوډرم ورډ چې کوم دی نو فرسټ به موږ د ایټمالوجي لږ ډیسکس کوو. ایټمالوجی تاسو ته پته ده چې دا موږ ته د یو ورلد د ډیرویشن باره کې انفارمیشن نه کوي. نو د میزوډرم چې کومه ایټمالوجی ده نو میزوډرم ورلد ډیرایو شوی دی د ګریک ورلد نه، او دا مشتمل دی په میزو باندې او ډرما باندې. نو میزو چې کوم ورلد دی د هغه لفظي معنی ده د میډل، او د ډرما لفظي معنی ده سکن. نو د میزوډرم ایټمالوجی دا ده چې میزوډرم ورلد ډیرایو شوی دی د ګریک میزو نه. د میزو لفظي معنی ده د میډل پورشن، او د ډرما لفظي معنی ده سکن. نو د میزوډرم لفظي معنی کو موږ ګورو نو دې معنی ده هر هغه لیر چې هغه موجودی په منځ کې د اکټوډرم او د انډوډرم په منځ کې دا موجودی، نو په دې وجه باندې دی د نوم ورکړی شوی دی د میزوډرم. سټوډنټ میزوډرم چې کوم دی دا یو جرمینل لیئر دی، او دا د اکټوډرم او انډوډرم په منځ کې موجودی څنګه چې ما په ایټمالوجي کې وی دا یو جرمینل لیئر دی. دا د اکټوډرم او انډوډرم په منځ کې موجودی نو ځکه دې ته نوم ورکړی شوی دی د میزوډرم. سټوډنټ د میزوډرم د ټولو نه امپورټنټ فنکشن یا امپورټنټ پراپرټي دا ده چې اټ انډیوس اکټوډرم اینڈ انډوډرم ټو فارم دیئر ټیشوز. میزوډرم چې کوم دی دا اکټوډرم او انډوډرم انډیوس کوي، او د هغه انډکشن باندې دا څه کوي د اکټوډرم نه خپل ارګنز جوړیږي او د انډوډرم نه خپل ارګنز جوړیږي. سټوډنټ څنګه چې تاسو ته پته ده انډکشن هغه پروسیس دی چې په هغه کې یو باډی لیر رالګي او بل باډی لیر کې چینجز راولي. نو میزوډرم څه کار کوي؟ میزوډرم اکټوډرم ته او انډوډرم ته سیګنلز ورکوي، او د هغه سیګنل په بیس باندې بیا دغه دواړه لیئر چې کوم دي خپل ریسپیکټیو ارګنز فارمیشن کوي، یا د هغوی نه خپل ارګنز جوړیږي. سټوډنټ ما چې څنګه تاسو ته سټارټ کې وي په دې لیکچر کې زموږ کوم دویم هیډنګ دی نو هغه دی ریجن آف میزوډرم ایٹ نیورولا سټیج. یعنی چې کله یو ایمبریو په نیورولا سټیج کې نو بیا میزوډرم په څومره ریجنز باندې مشتمل دي. نو د میزوډرم اپ ا نیورل سټیج ایمبریو از ډیوایډډ انټو فور ریجن. چې کله یو ایمبریو په نیورل سټیج کې یا ورته مونږه نیورولا سټیج وایو نو بیا مونږه میزوډرم چې کوم دی هغه مونږه ډیوایډ کوي شو سلور ریجن ته. فرسٹ ریجن چې کوم د میزوډرم دی نو هغه ته ویل کیږي د پیراکزیل میزوډرم. سټوډنټ پیراکزیل میزوډرم کم میزوډرم دی؟ دا هغه میزوډرم دی ویچ از فاؤنڈ آن دا بوتھ سائڈ آف دا نوٹوکارڈ از دا پیراکزیل میزوډرم. بوتھ سائڈ آف دا نوٹوکارڈ از دا پیراکزیل میزوډرم. دا نوٹوکارڈ نه یو طرف ته بل طرف ته چې کم ریجن دی نو هغه زموږ سره پیراکزیل میزوډرم دی. بل سټوډنټ دا پیراکزیل میزوډرم چې کم سیلز دی سیلز آف دس ریجن فارم سومائٹس. سټوډنټ کو تاسو دې ډایګرام ته وګورئ نو دا ډایګرام په مختلف لیئرز باندې مشتمل دی. د ټولو نه اوټر موست لیئر چې کوم دی نو هغه ریپرزینټ کوي د اکټوډرم. بل تاسو ته چې کوم د ګرین کلر کې لیئر ښکاري نو دا ریپرزینټ کوي د انډوډرم. او په دې منځ کې چې تاسو څومره لیئر ښکاري نو دا ریپرزینټ کوي دا میزوډرم. نو سټوډنټ مونږ وی چې د نیورل سټیج کې مونږ یو میزوډرم ډیوایډ کوي شو سلور بیسیک ریجنز ته. نو فرست ریجن دی د پیراکزیل میزوډرم. نو پیراکزیل میزوډرم د نوټوکارډ نه یو طرف ته او بل طرف ته ریجن ته مونږ وایو د پیراکزیل میزوډرم. سټوډنټ تاسو چې کوم دا ګرو لایک سټرکچر ښکاري نو دې ته ویل کیږي د نیورل ټیوب ګرو. دا هغه ریجن دی چې د کمی نما د فیوچر نیورل ټیوب ارایز کیږي. د دې نیورل ټیوب ګرو نه لاندې چې کم تاسو ته دا ریډ بال لایک سټرکچر ښکاري نو دې ته ویل کیږي د نوټوکارډ.
نو پیراگزیل میزوڈم مونږ ویلا چې دا د نوټوکارډ نه یو طرف ته او بل طرف ته چې کوم دی نو دې ته مونږ وایو د پیراگزیل میزوڈم. نو تاسو چې کوم دا بلو کلر کې بالز لایک سټرکچر ښکاري نو دا ریپرزینټ کوي د پیراگزیل میزوڈم. سٹوڈنٹ مونگا ہوئے چھے کم دا پیرگزیل میزوڈم ریجن دے تا دے دا سیلز نا جوڑی گی سومائٹس. نو سومائٹس بیسیکلی دی آر بلاکس آف میزوڈرمل سیلز. سومائٹس دا میزوڈرمل سیلز مونگ بلاکس تا ویلے کی گی. چھے کرے دا میزوڈرمل سیلز بلاکس موجودی نو دا بلاکس تا ویلے کی گی سا دقی تا ویلے کی گی سومائٹس. سٹوڈنٹ سومائٹس سی کم دی دا پریزنٹی آن آدھر سائیڈ آف دا نیورل ٹیوب. پا ایمبریو کې چې کوم نیورل ټیوب وي نو د هغه نیورل ټیوب نه یو سایډ ته او بل سایډ ته به تاسو ته سپیشل بالز لایک سټرکچر ښکاري نو دغه بال لایک سټرکچر چې کوم دی دا ریپرزینټ کوي د سومائټس. سټوډنټ سومائټس چې کوم دی دا د میزوډرمل سیلز بلاکس دي او دا د نوټو نیورل ټیوب چې کوم دی د هغې نه یو طرف ته او بل طرف ته موجود دي. سٹوڈنٹ مونگا سومائٹ بیسیکلی ڈیوائڈ کوي شو کمپوننٹس تھا نو دا سومائٹ سے کم کمپوننٹس نو ہاگے تا وی لکھی گی میجر سومائٹس کمپوننٹس او بل تا وی لکھی گی دا مائنر سومائٹ کمپوننٹس. نو فرسٹ مونگا ڈسکس کو دا میجر سومائٹ کمپوننٹس. نو چھے کم دا میجر سومائٹ کمپوننٹس تھی ہاگا بیسیکلی درے قسم دی. فرسٹ کم کمپوننٹ تے ہاگے تا وی لکھی گی سکلیروٹوم, سیکنڈ تا وی لکھی گی دا مایوٹوم او تھرڈ ون تا وی لکھی گی ڈرماٹوم. نو میجر سومائٹ کمپوننٹس درے قسم دی. فرسٹ قسم چې کم دی هغه دی سکلیروٹوم, سیکنڈ ون دی دا مایوٹوم او تھرڈ قسم دی ڈرماٹوم. نو سٹوڈنٹ چې کم سکلیروٹوم دی دا سکلیروٹوم نا دا فیوچر جوڑی گی ورٹیبرے, ریبس, ریبس کارٹیلیج اینڈ اسیپٹل بون. سکلیروٹوم دا سومائٹ هغه کمپوننٹ دی چې دا هغې نا دا فیوچر زمونگا ورٹیبرے جوڑی گی, ریبس جوڑی گی, ریف کارٹیلیج جوڑی گی او اسیپٹل بون. اسیپٹل بون چکم زمونگا دا اسکل بالکل پوسٹیریئر موسٹ پورشن دے نو هغه زمونگا اسیپٹل بون دے. دغه شان دی سٹوڈنٹ کومونگا وګورو نو په سیکنڈ نمبر باندې دی هغه دی مایوټومز. مایوټومز هغه کمپوننٹس دی دا سومائٹ چې دا هغې نه جوړیږي مسکولیچر اب دی بیک. زمونږ د بیک ریجن چې کم مسلز دی هغه دی جوړیږي. سیکنډ نمبر د دې نه جوړیږي مسکولیچر اب ریبس. زمونږ په چجو کې چې کم مسلز موجود دی مسلز اب د ریبس هغه پرمیشن هم د مایوټومز نه کیږي. زمونږ لیمز کې چې کم زمونږ فور لیمز لاسونه دی یا هاینډ لیمز خپې دي د هغې مسلز هم جوړیږي د مایوټومز نه. او لاسٹ چې زمونږ کم وینټرل باډی وال دی زمونږ کم خیټ ریجن دی دا ټول هم جوړیږي رچانا دا جوړیږي دا مایوټومز نه. نو سٹوڈنٹ کو تاسو دی ڈائیگرام ته وګورئ نو په دی ڈائیگرام کې دا مختلف ریجنز دي. دا ټولو نه اوټر موس ریجن چې کم تاسو ته ښکاري نو دا دی اکټوډرم. په اکټوډرم پسې بیا تاسو ته به دی گرین کلر کې لیر ښکاري نو په دی گرین کلر کې چې کم لیر موجود دی نو دا لیر ریپرزینټ کوي دا ڈرماٹومز. گرین کلر کې چې کم لیر موجود دی نو دا ریپرزینټ کوي دا ڈرماٹوم. په گرین پسې کو تاسو ته وګورئ سټوډنټ نو ریډ کلر کې به تاسو ته یو لیر ښکاري نو دا ریډ کلر کې چې کم لیر دی نو دا ریپرزینټ کوي دا یو دا دی مایوټوم. مایوټوم پسې بیا دا بلیک لیر به تاسو ته ښکاري نو دا بلیک لیر چې کم دی دا د سومائټس ماینر کمپوننټ نه دی. دا بلیک لیر چې کم دی دا د سومائټس ماینر کمپوننټ دی او دا ریپرزینټ کوي بیسیکلی دا سایڈیٹوم. دا ریپرزینټ کوي سایڈیٹوم او په دې ټولو اخره کې چې کم لیر دی نو دا ریپرزینټ کوي دا لاسټ ون لیر دا دی سکلیروټوم. دا سټرکچر چې کم تاسو ته ښکاري دا ریپرزینټ کوي دا نیورل ټیوب او دا نیورل ټیوب نه لاندې موجودی نوټوکارډ. نو سٹوڈنٹ کو تاسو وګورئ نو دا کم چې ما دا ڈائیگرام تاسو ته ریپرزینٹ کو نو دا موږ ته شو کوي چې کم دا پیراگزیل میزوڈرم سومائٹس دی. نو دا ټولو نه بهر ایکٹوڈرم ته چې کم نږدې سومائٹس موجود دي د هغې کمپوننٹس موجود دي هغه ڈرماٹومز دي. سیکنڈ نمبر باندې موجود دي مایوټومز, ڈرماٹومز, مایوټومز او سکلیروټوم. دا درې واړه د پیراگزیل میزوڈرم یا سوری دا سومائٹس کم دي میجر کمپوننٹس دي.
دا مایوټومز او دا سکلیروټوم په منځ کې چې کوم تاسو دا یو بلیک لیئر ښکاري، نو دا دي سایډیټومز. او سایډیټومز چې کوم دي، دا د سومایټس ماینر کمپوننټس دي. سټوډنټ په تړ نمبر باندې چې کوم سومایټ میجر کمپوننټ نو هغه ډرماټوم دی. ڈرماٹوم ہاگا کمپوننٹ دے وچ کنٹین دا اسکیلیٹل مسلس پروجینیٹر سیلس اینڈ سیل دیٹ جنریٹ ڈرمس. ڈرماٹوم ہاگا کمپوننٹ دے چھ بہاگے کی موجودی دا اسکیلیٹل مسلس پروجینیٹر سیلس. اسکیلیٹل مسلس پروجینیٹر سیلس ہاگا سیلس تے ویل کی گی چھ دا کمینا دا فیوچر اسکیلیٹل مسلس جوڑے گی. او بل ڈرماٹوم ہاگا کمپوننٹ دے وچ گیو رائز ٹو دا ڈرمس آف دی اسکن، یعنی زمونږ د سکن چې کم ډرمس دی نو هغه هم جوړیږي رچانا ډرماټومز نه. سټوډنټ د سومایټ چې کم سیکنډ نمبر دی نو هغه وختې مونږ ویلیو چې هغه ماینر کمپوننټس دي. نو د سومایټ چې کم ماینر کمپوننټس دي هغه هم درې قسمه دي. فرسټ چې کم دی هغه ته سینډیټوم وي. سټوډنټ دلته وختې ما غلطۍ سره سیډیټوم وي، نو دا سیډیټوم نه سینډیټوم دی. سینډیټوم هغه ماینر کمپوننٹس دي چې د هغې نه زموږ د باډي ټینډانس فارمیشن کیږي یا د ټینډانس جوړیږي. په سیکنډ نمبر باندې چې کوم ماینر کمپوننٹس دي نو هغه ارتروټومز دي. ارتروټومز هغه ماینر کمپوننٹس دي چې د هغې نه زموږ ستاسو ورټیبرل جائنټس جوړیږي، انټر ورټیبرل ڈسک سے جڑے گی اور پراگزیمل پارٹ آف ریبس سے جڑے گی. زمونگا چکم ورٹیبرل کالم دے، ورٹیبرل کالم کے دننا چکم بیسیکلی جوائنٹس تھی آگا ہم دا ارتھروٹوم نہ جڑے گی. انٹر ورٹیبرل ڈسک چکم ایز اے شاک ابزارور کار کی زمونگا پا بیک بون کی آگا ہم دا ارتھروٹوم نہ جڑے گی. او لاسٹ ون چکم زمونگا دا ریبس پراگزیمل پارٹ تھے. پراگزیمل چکم زمونگا سٹرنم طرف تا نزد پارٹ تھے نو دا زمونگا پراگزیمل پارٹ تھے او دا ہم جوڑی گی دا ارتروٹومز نا. په تړ نمبر باندې سټوډنټ چې کوم ماینر کمپوننٹس دي نو هغه سیلز دي، او دا هغه سیلز دي دیټ جنریټ واسکولر سیلز ان دا ډارسل ایوټا. زموږ ساسو دا هارت چې کومه ډارسل ایوټا ده، دا هغه چې کوم واسکولر سیلز دي، ویسلز، بلډ ویسلز والا سیلز نو هغه هم جوړیږي دا ماینر کمپوننٹس نا. سٹوڈنٹ نیورولا سٹیج کے دا میزوڈرم چھ کم تھرڈ ریجن سیکنڈ ریجن دے نو ہگا دی انٹرمیڈیٹ میزوڈرم. سٹوڈنٹ انٹرمیڈیٹ میزوڈرم دے بیسیکلی فارم دا یورینو جینیٹل سسٹم اینڈ اینڈرینل کارٹیکس. دا انٹرمیڈیٹ میزوڈرم نا زموستاسو یورینو جینیٹل سسٹم جڑے گی، اور دا ایڈرینل گلینڈ چھ کم کارٹیکس ریجن دے نو ہگتے ہم جڑے گی. ڈائگرام تک اسٹوڈنٹ تاسو گورے نو پدے ڈائگرام کے چکم تاسو دا ریڈ ایریا اخکاری یو طرف تو بل طرف تا، نو دا ریپرزینٹ کئی دا انٹرمیڈیٹ میزوڈرم. انٹرمیڈیٹ میزوڈرم چکم دے دا دا پیراگزیل میزوڈرم نا یو طرف تا او بل طرف تا موجود دے. نو اسٹوڈنٹ مونگا وچ دا انٹرمیڈیٹ میزوڈرم نا جوڑی گی یورینو جینیٹل سسٹم. یورینو جینیٹل سسٹم ہاگا سسٹم دے چاگا مشتمل دے پا یورینری سسٹم بانے، یورینری سسٹم بانے او بل دا جینیٹل سسٹم. نو جینیٹل سسٹم ہاگا سسٹم دے چاگا زمونگا ریپروڈکٹیو سسٹم دے. نو یورینری سسٹم کے اسٹوڈنٹ عزیز اموسا سو کڈنیز، یوریٹر، یورینری بلیڈر او یوریترا، نو دا زمونگا یورینری سسٹم دے. اسٹوڈنٹ ریپروڈکٹیو سسٹم چی سنگ تاسو پتہ را، میل ریپروڈکٹیو سسٹم جدا دے او فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم جدا دے. میل ریپروڈکٹیو سسٹم کے چکم اہم پارٹس دی نو ہاگی کی ٹیسٹیز دی، دا ہاگی سرس سرا مختلف ڈکس دی، گلینڈز دی، او فائنلی چکم ایکسٹرنل جینیٹیلیا یا پینس دے. دغشان دی اسٹوڈنٹ فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم چکم دے نو ہاگی کے امپورٹنٹ پارٹ دی اووریز، دا اووریز نفس تھی اوویڈکٹ، اوویڈکٹ نفس تھی یوٹرس، اور دا یوٹرس نفس تھی ویجائنا. نو کو میل ریپروڈکٹیو سسٹم دی، کو فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم دی، کو زما استاسو یورینری سسٹم دی، کڈنیز دی، نو دا ٹول جوڑی گی دا چانا، دا ٹول جوڑی گی زمونگا دا انٹرمیڈیٹ میزوڈرم نا. اسٹوڈنٹ بل دا انٹرمیڈیٹ میزوڈرم نا چکم پارٹ جوڑی گی نو ہگا دی ایڈرینل کارٹیکس. مخ کی مونگا تیر لیکچر کی مونگا ویلو چھ کم میڈولا ریجن دے دا ایڈرینل گلینڈ نو حگا دا ایکٹوڈرم نا جوڑی گی، او چھ کم کارٹکس ریجن دے آؤٹر موس ریجن دے نو حگا جوڑی گی دا میزوڈرم نا. سٹوڈنٹ امبریانک سٹیجز کی چھ کم دا میزوڈرم تھرڈ ریجن دے نو حگی تے ویلی کی گی دا لیٹرل پلیٹ میزوڈرم. لیٹرل پلیٹ میزوڈرم حگا میزوڈرم دے چھ دا حگی نا جوڑی گی زموستا سو ہارٹ،
ब्लड वेसल्स को हागा आर्टरीज दी को हागा वेन्स दी और को हागा कैपिलरीज दी द द्री वाण जोड़ीगी द लेटरल फ्लैट मिजोडम ना प थर्ड नंबर मान ददी ने जोड़ीगी ब्लड सेल्स ब्लड सेल्स को आर बी सीज दी को डब्ल्यू बी सीज दी और को प्लेटलेट्स दी द द्रे वाण हम जोड़ीगी द लेटरल प्लेट मिजोडम ना बल स्टूडेंट जमोसा सुपर एब्डामिनल रीजन के चिकम पेराटोनियम दे पेराटोनियम हागा लेयर दे छे हागे ज्याद जमुंगा अर्गन सिकम दी इनक्लोज करी दी दा द स्किन नलान दे मौजूदी औ दा पेराटोनियम हम जोड़ीगी दा लेटरल फ्लेट मिजोडम ना औ स्टूडेंट तास तक यादी एक्स्ट्रा एम्ब्रियानिक मेम्ब्रेन्स चाहे कि एमनियान कोरियान एलेंटाइस औ याक्सेक राजी अगा हम जोड़ीगी द लेटरल फ्लेट मिजोडम ना स्टूडेंट को तासो डायग्राम तो गोरे नो पर डायग्राम के चिकम तास्ता دا یو پورشن ښکاري نو دا دی د لیټرل پلیټ میزوډرم سټوډنټ نیورولا سټیج کې چې کوم د میزوډرم سلورم ریجن دی نو هغې ته ویل کیږي د هډ میزوډرم هډ میزوډرم هغه میزوډرم دی ویچ ډیرایو فرام د پیراکزیل میزوډرم یعنی هډ میزوډرم ډیرایو کیږي رچانا دا ڈیرائیو کی گی دا پیراکزیل میزوڈرم نا او دا پیپت میزوڈرمل ریجن دیتا ویل کی گی جرنلی کو مونگا اس کا میں خبر رکھوں نو پدے کہ خدا فورت نمبر میزوڈرمل ریجن دے خدا بیسیکلی دے پیپ میزوڈرمل ریجن نو تاسو وای چې دا یو ریجن پکې اوس دا کم تر پر آلی ځکه چې مونگا وی میزوڈرم مونگا پا نیورولا سٹیج کے ڈیوائیڈ کو سلو ریجنز تا یو دے فیراکزیل سیکنڈ نمبر مانے دے انٹرمیڈیٹ پا تھرڈ نمبر مانے دے لیٹرل فلیٹ میزوڈرم او چار نمبر مانے دے ہیڈ میزوڈرم نو ففتھ نمبر میزوڈرم سے کم دے ہگا بیسیکلی ہگا میزوڈرم دے چھ دا کمینا نوٹوکارڈ جوڑے گی نو ہگے تو لکھے گی دا کارڈا میزوڈرم او کارڈا میزوڈرم سے کم دے دا دا نیورول اسٹیج نا مخ کے راضی نو دا د نیورول سٹیج نه مخکې راځي نو داغه فرسٹ میزوډرمل ریجن دی باقی چې کله یو ایمبریو نیورولا سٹیج ته لاړ شي نو بیا په دې کې سلور ریجنز دي یو ته مونږ وایو پیراکزیل بل ته مونږ وایو انټرمیډیټ تل ته مونږ وایو د لیټرل فلیټ او سلورم نمبر ته مونږ وایو د هډ میزوډرم نو دلته ما لیکلی دي د فیپ میزوډرمل ریجن نو فیپ میزوډرمل ریجن دی ته مونږ ځکه وایو چې فرسٹ چې کوم میزوډرمل ریجن دی نو هغه کارډا میزوډرم او د کارډا میزوډرم نه بیا جوړیږي نوټو کارډ سټوډنټ د هډ میزوډرم نه د فیوچر جوړیږي کنیکټیو ټیشو اینڈ مسکولیچر اف فیس اینڈ آئیز د هډ میزوډرم نه زموږ تاسو چې کوم د آئیز او د فیس کنیکټیو ټیشوز دي او د هغې مسلز دي نو هغه ته جوړیږي ډیر سټوډنټ زموږه د ننني لیکچر چې کومه درېمه حصه ده نو هغه ده میزوډرمل سپیسیفیکیشن سټوډنټ میزوډرمل سپیسیفیکیشن کې موږ ته دا پته لګي چې کوم سلور سب ډیویژنز دي د هغې سپیسیفیکیشن څنګه کیږي نو چې کوم پور سب ډیویژنز آر سپیسیفایډ الانګ دا میډیو لیټرل ایکسس بای انکریزنګ اماؤنٹ آف بی ایم پیز سټوډنټ څنګه چې موږ وې نیورولا سټیج کې چې کوم د میزوډرم ریجن دي نو هغه سلور دي هغه سلور ریجن چې کوم دي سپیسیفایډ کیږي الانګ دا میډیو لیټرل ایکسس میڈیو لیٹرل ایکسس ته ویل کیږي چې کله سپیسیفیکیشن سٹارٹ کیږي فرام دا مڈ پوائنٹ او دا بیا خوري کی ټوړ دا لیٹرل سائیڈ نو دې ته ویل کیږي میڈیو لیٹرل ایکسس سپیسیفیکیشن نو چې کم سلور سب ډیویژن دی مونږ چې وختي ویلا چې کم سلور بیسیک ریجن دی هغه سپیسیفایډ کیږي بای میډیو لیٹرل ایکسس میډیو لیٹرل ایکسس هغه سپیسیفیکیشن دی چې هغه شروع کیږي د مډ پوینټ نه سنټر نه او هغه زی ټوورډ د سایډ نو مډ پوینټ نه د دې سپیسیفیکیشن سٹارټ شي او دا ټوورډ د لیٹرل سایډ زی نو په دې وجه باندې ته میډیو لیٹرل سپیسیفیکیشن وایي وہ اسٹوڈنٹ در اے سلور وان اوریجن چی کم اسپیسیفکیشن دے دا ڈیپینڈ کئی بائی انکریزنگ اماؤنٹ آف بی ایم پیز نو بی ایم پیز مونگا ویلیو کہ تاستا یاد دی دا بون مارپو جینیٹک فیکٹرز دی بون مارپو جینیٹک فیکٹرز یا بون مارپو جینیٹک پروٹینز دی چی دا پروٹینز لیول چی کلا انکریز کی گی نو دا حاغی سرا چی کم سلور ریجنز دی آگا چی مونگا وقتی کم ڈسکس رلا دا حاغی سپیسیفیکیشن سٹارٹ کی گی نو کچر تا دا بی ایم پیز کنسنٹریشن انکریز کی گی نو دا میزوڈرم چی کم سلور بیسک ریجن دی دا حاغی سپیسیفیکیشن سٹارٹ کی گی او دا سٹارٹ کی گی پا میڈیو لیٹرل ایکسس بانے ما تاسو وی میډیو لیټرل ایکسس هغه ایکسس دی چې هغه د میډ پوینټ باندې او په لیټرل سایډ باندې مشتمل دی سټوډنټ ډیفرنٹ بی ایم پیز مې کاز ډیفرنشل ایکسپریشن اف دی پورک هډ پاکس فیملی اف ٹرانسکرپشن
پیکتل سٹوڈنٹ یاد ساتے زمو سرا یو فیملی دا چې هغه دا د ترانسکرپشن پیکتل فیملی دا هغه ته ویل کیږي پاکس فیملی دا پاکس فیملی چې کوم دا دا ڈیپینڈ کوي په بی ایم پیز باندې نو ڈیفرنٹ بی ایم پیز چې کوم دی میکاز ڈیفرنشیل ایکسپریشن اف دی پاکس فیملی هر یو بی ایم پی سی کم دی هغه د مختلف قسم چې کم پاکس فیملی د ترانسکرپشن فیکٹر د هغه په ایکسپریشن باندې اثر انداز کیږي یو قسم بی ایم پی یو قسم پاکس فیملی چې کم ترانسکرپشن دی په هغه باندې اثر انداز کیږي بل بی ایم پی چې کم دی هغه د بل پاکس باندې اثر انداز کیږي نو سټوډنټ دلته یو څو قسم پاکس فیملی والا پروټینز دي چې د هغه سپیسیفک فنکشن دی یو دی پاکس ایف 1 پاکس ایف 1 چې کم دی دا ریسپانسیبل دی پر لیټرل پلیټ میزوډم اینڈ ایکسٹرا ایمبریانیک میزوډم سٹوڈنٹ وقتی موږ دلته ڈایاګرام کې ڈرا کړو چې کم لیټرل پلیټ میزوډم دی دا هغې فارمیشن او دا هغې ډیفرینشیشن او دغه شانتې چې کم ایکسٹرا ایمبریانیک میزوډم دی دا هغې فارمیشن او دا هغې ډیفرینشیشن ډیپینډ کوي په پاکس ایف 1 باندې او دا پاکس ایف 1 چې کم دی بیا فردر ډیپینډ کوي په بی ایم پیز باندې نو بی ایم پیز دلته موږ وایو چې دا ماسٹر پروټین دی دغه ماسٹر پروټین چې کم دی دا اثر انداز کیږي د پاکس فیملی په ترانسکرپشن باندې د هغې په ایکسپریشن باندې په دویم نمبر باندې چې کم د پاکس فیملی پروټین دی نو هغې ته ویل کیږي د پاکس سی 1 اینڈ پاکس سی 2 پاکس سی 1 او پاکس سی 2 چې کم دی دی ویل فارم د سومائټس د دې نه به څه جوړیږي دا به جوړی بیسیکلی پاکس سی 1 او پاکس سی 2 چې کوم دی دا جوړی سومائټس او سومائټس وختي موږ وی د هغې نه بیا فردر خپل خپل ارګنس فارمیشن کیږي په تړ نمبر باندې چې کوم پاکس فیملی والا ترانسکرپشن فیکټر دی نو هغې ته ویل کیږي د پیکس 2 پیکس 2 باره کې یاد ساتي دا میجر ترانسکرپشن فیکټر دی پر انټرمیډیټ میزوډم د انټرمیډیټ میزوډم فارمیشن او بیا د هغې ډیفرینشیشن د هغې ارګنس ته دا ډیپینډ کوي په پیکس 2 پروټین باندې سټوډنټ زموږ د لیکچر چې کومه څلورمه حصه ده نو هغه دی سپلټینګ اف د لیټرل پلیټ میزوډم لیټرل پلیټ میزوډم هاریزنټلی سپلټس انټو ټو لیئرس چې کوم لیټرل پلیټ میزوډم دی دا سپلټ کیږي ټو لیئرس ته یو لیئر چې کوم دی هغې ته ویل کیږي د سوماتیک میزوډم او بل لیئر ته ویل کیږي د سپلینکنیک میزوډم سټوډنټ چې کوم سوماتیک میزوډم دی دا بیسیکلی یو ډارسل لیئر دی او دې ته ویل کیږي پیریټل لیئر پیریټل لیئر نه هغه میمبرین جوړیږي چې کوم زمونږه د فلیورل ریجن پیراټونیل ریجن او کارډیک ریجن چې کوم دی هغه سراوند کوي د پیریټل میمبرین یا پیریټل هغه لیئر دی چې د دې نه میمبرین جوړیږي او دا میمبرین بیا زمونږه دری ریجن چې کوم دی سراوند کوي یو که تاسو پیژنئ د فلیورل ریجن فلیورل ریجن هغه ریجن دی چې کوم زمونږه د لنګز نه چار چاپیره موجود دی دغه شان دی په دویم نمبر باندې چې کوم دا کم ریجن سراوند کوي دا میمبرین نو هغه دی د پیراټونیم ریجن او په تر نمبر باندې چې کوم دا ریجن سراوند کوي نو هغه دی د کارډیک ریجن نو سټوډنټ سوماتیک میزوډم چې کوم دی دا ډارسل لیئر دی دې ته موږ پیریټل لیئر هم وایو پیریټل لیئرز نه میمبرین جوړیږي نو سټوډنټ چې کوم سوماتیک میزوډم دی نو بیسیکلی سوماتیک میزوډم دی دا ډارسل لیئر دی ډارسل لیئر یا دې ته موږ پیریټل لیئر هم وایو پیریټل لیئر هغه لیئر دی چې هغه میزوتیلیل میمبرین جوړي او دغه میزوتیلیل میمبرین بیا سراوند کوي زموږ فلیورل ریجن نو فلیورل ریجن څنګه چې ما تاسو ته وی دا زموږ لنګز ریجن دی دغه شان دی دا سراوند کوي زموږ پیراټونیم پیراټونیم زموږ چې کوم ابډامینل ریجن دی او لاست وندا سراوند کوي زموږ د کارډیک ریجن سټوډنټ چې کوم سوماتیک میزوډم دی دا بیسیکلی انډرلایز دا اکټوډرم یا سمپلی موږ دا ویلی شو چې دا د اکټوډرم نه لاندې سایډ ته موجودی نو سټوډنټ دې ډایګرام ته کو تاسو ګورئ نو په دې ډایګرام کې چې کوم د ټولو نه اوټر موست لیئر دی نو دا ریپرزینټ کوي د اکټوډرم د دې اکټوډرم نه لاندې چې کوم تاسو ته د ریډ کلر کې دا وړوکی شان دی ایریا ښکاري نو دې ته ویل کیږي دا سوماتیک میزوډم یا دې ته موږ د ډارسل لیئر وایو دا سوماتیک میزوډم دی نو سوماتیک میزوډم چې کوم دی دا انډرلایز دا اکټوډرم نو موږ داسې ویلی شو چې کوم سوماتیک میزوډم دی دا د اکټوډرم نه لاندې موجود دی بل سټوډنټ یاد ساتي د سوماتیک میزوډم او انډوډرم په شریکه باندې جوړی د سوماتو پلیور
somatic mesoderm او endoderm په شریکه باندې جوړي د سوماټو فلیور. په دویم نمبر باندې چې کم لیټرل فلیټ میزوډرم چاته سپلټ کیږي نو هغه دی سپلینکنیک میزوډرم. سپلینکنیک میزوډرم باره کې یاد ساتئ دا وینټرل لیئر دی یا دا ویسرل لیئر دی. نو ویسرل لیئر بیسیکلی دا زموږ چې کم ګټ ریجن دی هغه سراؤنډ کوي یا دا هغه میمبرین جوړوي چې کم زموږ د ګټ نه چارچاپیره موجودی. نو سپلینکنیک میزوډرم دا بیسیکلی وینټر لیئر دی. دې ته مونږ ویسرل لیئر هم وایو. ویسرل لیئر یو میمبرین جوړوي او هغه میمبرین چې کم زموږ ګټ وال دی هغه سراؤنډ کوي. سټوډنټ چې کم سپلینکنیک میزوډرم دی دا اوورلایز د انډوډرم. نو تاسو ته چې کم په دې ډایګرام کې دا گرین کلر کې لیئر ښکاري نو دا دی انډوډرم. دا کم یو لیئر دی دا دی انډوډرم. نو د دې انډوډرم د پاسه چې کم لیئر موجود دی دې ته ویل کیږي د سپلینکنیک میزوډرم. دا سپلینکنیک میزوډرم چې کم تاسو ته دا یو لیئر ښکاري دا یو دی. نو اټ اوورلایز د انډوډرم مینس دا د انډوډرم د پاسه موجود دی. چې کله سپلینکنیک میزوډرم او انډوډرم یو ځای شي نو دا دواړه په شریکه باندې جوړوي د سپلینکنو پلیور. سټوډنټ د ننني لیکچر په اخرنۍ حصه کې موږ ډیسکس کوو سیلوم فارمیشن. نو سټوډنټ چې کوم سیلوم فارمیشن دی هغه دا صدا سي کیږي چې د سپیسز بټوین د سوماټو فلیور اینڈ سپلینکو فلیور بیکم د باډی کیویټی. یعنی د سوماټیک میزوډرم او د سپلینکنیک میزوډرم په منځ کې چې کوم کیویټی یا سپیسز اپیر شي نو د هغه سپیسز نه جوړیږي سیلوم. کو تاسو سټوډنټ دې ډایګرام ته وګورئ نو په دې ډایګرام کې چې تاسو ته کوم د دننه سایډ ته ایریا ښکاري دې ته ویل کیږي د سپلینکنیک میزوډرم او د سپلینکنیک میزوډرم بیا جوړي د سپلینکنو فلیور. او دې بهر سایډ ته چې کوم تاسو ته ایریا ښکاري یا یو لیر ښکاري دې ته ویل کیږي سوماټیک میزوډرم او دا سوماټیک میزوډرم بیا جوړي د سوماټو فلیور. نو سټوډنټ خاص کر میملز کې یا سمره اینیملز کې چې کم سیلوم موجود دی نو دا سیلوم جوړیږي د هغې سپیسز نه چې کم سپیسز د سپلینکنیک میزوډرم او دا سوماټیک میزوډرم په منځ کې موجود دي. کو تاسو دې ډایګرام ته وګورئ نو په دې ډایګرام کې چې کم تاسو دا گرین ایریا ښکاري او په دې گرین ایریا کې کوم اکټیویټی ده نو دا بیسیکلی څه ده دا سیلوم ده یا ورته مونږه باډي اکټیویټی وایو. نو چې کم سمره اینیملز دی او په هغه کې سیلوم جوړیږي نو دا سیلوم جوړیږي د هغه سپیسز نه چې کم سپیسز د سپلینکنیک میزوډرم او دا سوماټیک میزوډرم په منځ کې موجود دي. سټوډنټ کو په اخر کې مونږ وګورو نو ان میملز د سیلوم کین بی سب ډیوایډډ انټو د فلیورل کیویټی د پیریکارډیل کیویټی اینڈ پیراټونیل کیویټی. نو خاص کر میملز کې مونږ سیلوم تھری باڈی کیویٹی سره ڈیوائڈ کوي شو. یوې کیویټی ته ویل کیږي د فلیورل کیویټی. پلیورل کیویټی هغه ده چې هغه زمونږ د لنګز نه چارچا پیرا موجود ده. نو د لنګز نه چې چارچا پیرا کوم کیویټی د چس ریجن کې هغې ته ویل کیږي د فلیورل کیویټی. په سیکنډ نمبر باندې کم د سیلوم کم کیویټی جوړیږي نو هغې ته مونږ وایو پیریکارډیل کیویټی. او پیریکارډیل کیویټی چې کم ده هغه زمونږ د هارت ریجن کې موجود دي. نو د هارت نه چار چاپیر چې کم سپیسز دي هغې ته پیریکارډیل کیویټی وایي او دا پیریکارډیل کیویټی جوړیږي د سیلوم نه. په تھرډ او لاسټ ون چې کومه کیویټی ده نو هغه ده پیراټونیل کیویټی. او پیراټونیل کیویټی چې کم زمونږ مختلف ابډامینل ارګنز دي زمونږ چې کم ابډامین دی هغه سراؤنډ کوي. نو په میملز کې سیلوم چې کم دی تدا موډیفایډ کیږي تری کیویټیز ته. یو ته مونږ وایو پیراټونیل کیویټی، بل ته مونږ وایو پیریکارډیل کیویټی، او لاسټ ون ته مونږ وایو دا فلیورل کیویټی.